बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद लरम तासु रोग जोड़ और खुशहाल वे और ژوند په مزو کې दोस्तों मुफ्ती सरदार अली حقانی ड्राइवर हसन چې मुफ्ती सरदार अली حقانی صاحب سره وګرځېدو هغه ریزه باندې هم मुफ्ती सरदार अली حقانی صاحب سره هغه ها زخمی شوی، هغه هوش کې نو، هغه هوش کې راغلو، هغه پولیسو ته ټول حقیقت کرا کړو چې دا اکسیډنټ یا قتل. دوستانو دې باره کې څه نورې خبرې هم په دې ویډیو کې شریکو او که تاسو ټولو خبرو باندې ځان خبرول غواړئ موږ ویډیو ځان سره تر اخره پورې وګورئ او چې کوم ملګري موږ په چینل باندې نوي دي هغوی د موږ چینل مخه ځان سره سبسکرایب کړي، ټلې نشان دی وایي تاکہ موږ راتلونکي معلوماتي ویډیو هغوی ته په اسانۍ سره ملاو شي. دوستانو دا واقعه د در ادم خیل ده چې مفتی سردار علي حقانی صاحب چې کله بیان نه واپس راتلو نوخار طرف ته راتلو کوارټ ټنل نه بار هغوی اکسیډنټ وشولو. هغې نه مخکې دغې ګاډي پته نه لګېدله، زخمیانو پته نه لګېدله چې زخمیان چېرته لاړل چې موږ دومره سویر اکسیډنټ وکړو چې مفتي صاحب د وراره دوې خپې چې دي هغه بیخي ماته دي، بلکلي ټوکړې ټوکړې شوي دي. مفتی صاحب ملګری صاحب چې هغه ها شهید شولو. اور دویم ګاډي اډو پته ونه لګېدله چېرته لاړ، زخمیان یې چېرته لاړل، هغوی کې چېرته مړي شوي دي یا نه دي شوي. ولې چې دغې کې دومره مشهوره هستي ناسته وه، مفتی سردار علي حقانی صاحب دومره غټ نوم هغه ناستو اور یو ګاډي سره اکسیډنټ وشي او هغې نه بعد هغې ګاډي پته نه لګي. حسن ټولې خبرې ښکاره کړې چې موږ د ادم خیل نه روانو واپس ټایم کې ټنل نه چې ووتلو نو یو شین کلر کې صرف جیپ موږ باندې راغلو اور موږ خپل کنټرول ان بیلنس کړو اور هغې وجې سره موږ اکسیډنټ وشولو. هغې نه بعد زه نیم خبر زه نن هوش کې راغلم، ما ته دا وه چې کیدا شي مفتی صاحب چې دا هغه زخمی خو موږ ما ته دا پته ولګېدله چې مفتی صاحب جامع شهادت نوش کړی دی. هغه وایي چې الله تعالی د مفتی سردار علي حقانی صاحب ته د جنتونو کې ځای ورکړي، ډېر ښه انسان او نیک انسان و. هغه ویل چې موږ ښه په خندا په خوشحالۍ باندې واپس روانو، خپلو کورونو ته روانو. موږ ته څه پته وه چې موږ باندې په لارې کې داسې حادثه پیښ شي چې هغې کې موږ دومره خوږ ملګری موږ د سر تاج مفتی سردار علي حقانی صاحب شهید شي. الله پاک دې هغه درجات بلند کا، آمین ثم آمین.